د نن ورځې دوه مهم خبرونه چې ټول خلک یې هم ژړول او هم یې حیران کړل. ذبیح الله غازی ولې وژړل؟ بل خوا اتمار او معصوم ستانکزي بیا څه پلان نیولې دی؟ ویډیو تر اخره وګورئ او همدارنګ ستاسو کمنټونه مې هم اخیستي دي. بیا د ویډیو په اخره کې خپل کمنټونه هم لیدلی شئ. وګمی افغان په خپل فیسبوک پاڼه باندې د آشنا ټلویزیون د خبریال ذبیح الله غازی دغه ویډیو خپره کړې ده چې په کې لیدل کېږي ذبیح الله غازی ژاړي. دغه ویډیو سره یې بیا لیکلی دي چې دا یوازې ښاغلی غازی نه دی چې د هیواد له درده یې له نارینه سترګو اوښکې لارې کولې. د اګست له 15مې وروسته مې نه یوازې افغانې مېرمنې ژړاندې ولیدي، بلکې نارینه دوستان مې په ژړا ویر ولیدل. ما ته تر ټولو په زړه پورې د یو خپل اوښکې وي چې تر ډیره به مې هیرې نه شي. د داسې یو ځواکمن او په زړه سخت انسان چې ما به داسې فکر کوه چې ښایي هېڅکله یې په چا زړه ونه دردېږي او هېڅکله به یې د چا لپاره سترګې اوښلنې نه شي. خو په حقیقت کې زما فکر سم نه و. هغه سترګو د هېواد په درد دومره اوښکې تویې کړې چې ما یې فکر هم نه کوه. په رښتیا هم د هېواد درد ډېر لوی درد دی. دا ځکه چې دا د یو ملت درد دی، د یو ځواکمن ولس د ماتېدو درد دی، او دا د یو مضبوط وطن د نړېدو درد دی. بلخوا بیا کابل نیوز رسنۍ لیکلي دي چې محمد حنیف اتمر او محمد معصوم ستانکزي په دې هڅه کې دی چې ترکیه کې د جهادي او سیاسي سیرو شورا جوړه او جلا وطن حکومت اعلان کړي، او ویل شوي دي چې د دغه شورا مشرۍ به عبدالرب رسول سیاف ته ورکول کېږي. ستاسو ملتیا هم ډېره زیاته مننه. زموږ د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل مو سبسکرایب کړئ او همدارنګه اوس هم تاسو خپل کمنټونه ګورئ چې ګڼ شمېر هېوادوالو زموږ په بېلابېلو ویډیوګانو باندې خپل نظریات پرېښي دي. ستاسو له مثبتو نظریاتو ډېره زیاته مننه. که غواړئ ستاسو نظرونه هم په سکرین باندې ښکاره شي، نو د ویډیو د موضوع په اړه خپل نظریات راسره د کمنټ په برخه کې پرېږدئ. تر بیا مو الله مل شه. ښه وخت ولرئ.